زموږ سره بل لا چې کومه ده هغه د GLBA دا یو خو د دې نه مخکې previous presentation کې موږ بحث وکړو په ساکس سربین اکسلی اکټ باندې د دې هغه یو کس چې کوم دی د اکسلی کوم یو دا یو کس د رائټ سایډ ته چې دی دی د ډیر زیات څه ته یاره کنټریبیوشن کړی و په دې لا کې پوه شوې د ګرام لیچ بلیلی اکټ چې ورته کوم وایي وایي ښه دی نه بالکل رالی شو presentation لږ stable شي نو کټی به یې بیا خوا کوم اوس د دې نه مخکې وبایسي راځو ښه دا لا چې وه دا په 1999 کې افیکټ شوې وه افیکټډ وه او افیکټیو شوې وه بزنس راوټي دا درې کسان دي د کم سینیټران چې دي دا لا لیکلي وه او دی دا لا د دې لپاره لیکلي وه چې فاینانشل انسټیټیوشن چې کم دي چې هغو پراډکټ او سرویسز چې کسټمرو ته پرووایډ کوي چې د هغې کسټمرو ډیټا یا انفارمیشن چې کم دي هغه مطلب دا د هغې پرایویسي او سکیورټي ځکه چې ځینې داسې کمپنیانې چې هغه د کسټمرو نه انفارمیشن او ډیټا والي هغه بیا شیر کوي د نورو فاینانشل انسټیټیوټ سره یا د نورو ارګنایزیشن سره نو دوی بیا په خپلو کې یو بل سره مطلب دا دی چې خپل بزنس پکې کوي نو د دې لا مقصد دا و چې هر هغه ارګنایزیشن چې هغه فاینانشلی پراډکټ او یا سرویسز چې دي هغه پرووایډ کوي کسټمرو ته نو هغه مطلب دا دی چې د هغې به باقاعده دغه درې رولز به فالو کوي فاینانشل پرایویسي رولز سیف ګارډ رولز او پری ټیکسټینګ رولز په دې ون بای ون به موږ اوس بحث وکړو نو یوازې فاینانشل سرویسز نه د دې شان هاریس بوک نه دا یو ایکسپټ ما راغستی دی کوټیشن چې کوم دی دا وایي چې یوازې فاینانشل بانک نه هر هغه ارګنایزیشن چې هغه دغه ماته د دې نه مخکې وویل که نه چې سرویس یا پراډکټ یا سرویسز چې دي یا لون خلکو له ورکوي یا فاینانشل یا انویسټمنټ ایډوایس یا انشورنس چې ځکه چې یوازې بانکونه دا نه کوي د انشورنس کمپنیانې هم کوي او یا داسې سټارټ اپ کمپني چې هغو هم فاینانشل ایډوایسینګ یا پراډکټ چې هغه پرووایډ کوي نو یوازې بانک نه د دې نه مخکنی د درې رولز چې کوم دي دا ډېر لازمي رولز دي چې دا به هر یو ارګنایزیشن چې دی تاسو چې ما مخکې وویل دا به ښه باقاعده په دې باندې ابایډ کیږي دا به فالو کوي که دا یې نه فالو کوله نو ښه زیاته جرمانه به بیا په دې باندې لګي په دې نو هغه هم د اډټ په تھرو باندې کیږي هغه به هم وروسته چې موږ دا ټولې لاګانې ختمې کړو انشاءالله بیا موږ هغې اډټینګ فریم ورک ته هم وردن شو هغه به تاسو بیا کامن سنس او میک سنس په درته شي پوه شوې not common sense make sense کیږي به درته نو دلته اوس دا اولنی چې فاینانشل پرایویسي رول دا چې تاسو کله هم یا بانک کې ډاکومنټ ساين کوئ که تاسو خیال کړئ ډېر شي ډاکومنټ چې تاسو درکړي بس زما به شانتي څوک ګوري نو خو هر یو ساين کوي لاندې وای اګری لیکي وای اګری او بس موو فورورډ په هغې کې ښه باقاعده د دې فاینانشل پرایویسي لیکلي هغو کړي دي او دا یې ښه باقاعده تھرډ پارټي اډیټر چې دی هغو ریویو کړي دي او هغو دا ریویو کړي دي چې او صحیح ده د کم جی ایل بی ای لا چې کومه ده په دې باندې دا ابایډ کیږي دا د هغې سره مطلب دا ده چې والید ده دا کم ډاکومنټ چې دا ټرم کنډیشن چې او دا کم نور هر څه ډاکومنټ ته ساين کوي دا ښه باقاعده دغه شي خو موستلی ډارک ساید څه ته یاره ډاون ساید دی چې ځینې کمپنیانې چې هغه مطلب دا دی چې داسې په داسې طریقه باندې داسې لهجه باندې شی ولیکي چې د هغې څوک پوهېږي هم نو چې دا څه وایي هغه سپا انګلیش پې لیکلی به هغې هم سړی نه پوهېږي نو د فاینانشل پرایویسي رول چې کوم دی ښه باقاعده دا چې څوک ډیټا کلیکټ کوي د اجازت ورکوي د کسټمر له چې په کوم ځای کې د کسټمر ته ترانسپیرنسي غونډه کې ده پوه شوې ترانسپیرنسي ورته ښیي چې ستا دا انفارمیشن په کوم ځای کې شیر شوي دي څنګه شیر شوي دي څنګه یوز کیږي او څنګه پروټیکټ کیږي او بیا ولا هم دا یو رائټس غونډه کې ورکوي چې اوټ چې دی اني ټایم مطلب دا چې ایمیل چې خلکو ته راشي په هغې کې لاندې لیکلی شوي
چې که تاسو د ایمیل نه ریسیو کول غواړئ نو اپټ آوټ وکړئ. اپټ آوټ مطلب څه دی؟ دغه مطلب د دې پښتو کې صفه پښتو کې دا مطلب دی چې لکه زه پکې نور نه یم. پوه شوې؟ مطلب دا دی چې دا یو اپشن یې دلته کړی دی چې تاسو ته یا ایډورټایزمنټ راځي یا ایمیل راځي یا داسې بل څه شی راځي چې هغه ایډورټایزمنټ په ترو باندې یا که عام ایمیل په هغې کې به باقاعده لاندې د ایمیل کې به لاندې لیکلی شي چې اپټ آوټ ناو که نه یا کلیک هیر ټو اپټ آوټ whatever څه میسج به لیکلی. د هغې مین مقصد دا دی چې ماته وباسي زه نور د ایمیل هغه نه ماته د ایمیل او ایډورټایزمنټ نور مه رالیږئ. نو دغه یو راز او که هغه تاسو وکړو او کمپنۍ هغه شانتي ایمیل یې درلیږلی نو تاسو بیا مطلب ښه باقاعده په هغې باندې اکشن اخیستی شئ. د هغې نه بل دویم رول چې کوم دی دا جی ایل بی ای والا چې دي ریکوایر کړي دي هغه دی سیف ګارډ رولز. بیا به مونږ وروسته هم زما په خیال تاسو په دې اوله کې ویډیو کتلی وه په دریو سیف ګارډو باندې ټیکنیکل او ایډمنسټریټیو او فزیکل سیف ګارډز. نو موستلی دا سیف ګارډ رول چې دی دا په هغې ایډمنسټریټیو سیف ګارډ باندې فوکس کوي. په نور هم فوکس ډیر دی خو په دې ایډمنسټریټیو باندې مینلی فوکس دی د هغې. دا وایي چې هر یو فاینانشل انسټیټیوټ چې کومه ده یا چې داسې هر یو ارګنایزیشن دی چې هغه د فاینانشلي مطلب دا دی د خلکو ښه باقاعده کریډټ کارډ یې رالي او نه کریډټ کارډ نه سره د پی سی آی نه راځي. مطلب دا دی چې هغه یو سروس تاسو باندې خرڅوي که هغه انشورنس شو که هغه هر څه شی شو او د هغې کسټمر انفارمیشن ځان سره ږدي نو ښه باقاعده د سیف ګارډ رولز دا دي چې دوی به پالیسي ډیولپ کوي ریټن پالیسي لیکي به پالیسي پروسیجر سټینډرډز دا ټول به لیکي په هغې کې به ښه باقاعده هغو ته وایي چې دا پرسنل انفارمیشن چې کوم دي دا به څنګه پروټیکټ کوئ او نو هغې ته بیا ویلی کېږي پی ایچ آی او پی آی. پوه شوې؟ نو پی ایچ آی چې دا پرسنل پروټیکټډ هیلث انفارمیشن هغه د هغې هیپا نه راځي تاسو مخکې هغه لا وکته او پی آی آی او پی آی چې دا پرسنل انفارمیشن او پرسنل آیډنټیفیکیشن دی او که آیډنټیفایر انفارمیشن دی خو څه شی دی خو پی آی آی که نه. نو دغه پی آی آی چې دی نو دا ښه باقاعده د هغې به په پالیسۍ کې کلیرلی لیکي چې دا به مطلب دا دی چې په ایمیل کې که هغه هر یو امپلویز چې دی د دې پی آی آی سره ډیلینګ کوي نو ښه سکیور به یې کوي او مطلب دا دی چې په ایمیل یې لیږي نو ښه باقاعده پروسیجر چې دي هغه فالو کوي نو چې میک شور په پلین ټیکسټ کې دا ایمیل لاړ نه شي خو چې انکریپټډ لاړ شي ځکه چې په مین ان د میډل کس پکې راغی نو هغه به ټول هر شی بیا انکور کړی. اګین دا ټولې لاګانې چې دي دا مخکې موږ کوو د دې نه ډیپ به بیا موږ ورنوځو وروسته اټیکس به ټول اټیکس چې کوم دي که نه اویلیبل دي د هغې نه بعد به بیا موږ ارګنایزیشن ته ورنوځو د ارګنایزیشن کې بیا انشاءالله تاسو ټول هر شی میک سنس شي. بل رول چې کوم دی هغه دی پری ټیکسټینګ پروټیکشن. دا یو قسم سوشل انجینیرینګ غونډه کې دی. دا وایي چې هر یو ارګنایزیشن چې دی هغه به ښه باقاعده سیف ګارډ د هغو به ښه باقاعده سیف ګارډي امپلیمنټ سیف ګارډ مطلب دا دی چې دوی به یو قسم سکیورټي یا داسې یو ډیفنس سیستم یا داسې یو سیف ګارډ به پرووایډ کوي چې د انفارمیشن چې کوم دي د کسټمرو د فاینانشل انفارمیشن چې کوم دي چې دا ښه باقاعده د سوشل انجینیرینګ نه بچ شي. څنګه اوس که زما خلک چې وایي هیکینګ وشو یا ډیټا بریچ وشو که ډیټا بریچ وشو په هغې کې ټول انفارمیشن آنلاین شیر شو او چاته زما لکه مطلب دا دی چې سنسټیو انفارمیشن میلاو شو په هغې کې که آیډنټیفیکیشن نمبر دی که سوشل سکیورټي نمبر دی که هغه فون نمبر دی ایمیل دی ایډرس دی ټول هر شی شو نو دا کس چې کوم دی دا مطلب دا دی چې یو قسم زما په ځای باندې کال کولی شي زما مطلب انشورنس کمپنۍ ته یا بینک ته هر یو شي ته او وایي چې لکه زه فواد خبرې کوم او هغو ته وایي چې موږ له دا انفارمیشن نه که د ویریفیکیشن هغه کوم پروسس شي او هغه ټول انفارمیشن هغو ته پرووایډ کړي او دا کس چې دی د زما په ځای په ترو باندې impersonification ته وایي که نه oh my god wait a minute impersonation وته وایي کله چې انګلیش او پښتو یو ځای کوي چې بل څه شی دې راشي اورې impersonation هغه ورډ دی چې مطلب ستاسو بل یو کس پریټینډینګ کوي چې دا زه فواد خبرې کوم او هغه د ټلیفون نه اخوا سایډ چې هغه وایي
هغه په واد نه یې. مطلب دا دی پښتو کې راته ما اکثر هغه سړي یا چا سره په خبرې کولې په ټلیفون وایي زه جنۍ یم جنۍ اواز به یې ځان نښ کړی و. زه د پلانکۍ خبرې کوم او بل عاجز به یې غرق کو خراب به یې کو. نو دغه شانتي دا فری ټیکسټینګ پروټیکشن چې دی د هغې سیف ګارډ لپاره دي د دې لپاره به ښه باقاعده ټریننګ ټولز هغه ټیکنیکل ټولز دي که فزیکل ټولز دي او که اډمنسټریټیو ټولز دي هغه به ښه باقاعده دا کمپنۍ چې ده دا به پرووایډ کوي چې د انفارمیشن خو نن سبا ډیجیټل دی که دا هیک شي دا انلاین اویلیبل شي چې دې ته بیا هم پته لګي چې یاره واقعي دا هلک چې څوک ټلیفون کوي یا د جنۍ ټلیفون کوي دا کس دی او که نه دی. نو د دې لپاره دا پری ټیکسټینګ پروټیکشن دا چې کومه ده دا رول چې کوم دي دا دغه شوي ده راوتې ده. دومره خو خیر به کې څه نشته های لیول به موږ ګورو او په سی ایس اس پی کې مینلی بدایي چې تاسو ته به وایي چې مطلب دا دی دا یو کمپنی ده هغه فاینانشلی انفارمیشن سره ډیلینګ کوي نو تاسو ته بیا لا درکړي چې ای بی سی ډي کنه دا کومه لا ده چې هغه یوزر فاینانشل پرایویسی او سیف ګارډ یا مطلب د پرایویسی پرووایډ کی. تاسو په هغه ټایم کې بیا ګرام لیچ بیلی اکټ چې دی هغه سلیکټ کولی شئ او کېدای شي تاسو داسې یو بل څه قسم تپوس وکړي چې په هغې کې مطلب دا دی د دې ذکر شوی خو بس صرف په دې لا باندې ځان پوه کړئ مطلب دا دی چې ان سمري د دې مطلب دا دی چې هر هغه کمپنۍ چې هغو فاینانشلی پروډکټ یا سرویسز پرووایډ کوي کسټمرو له هغو به ښه باقاعده دا 3 رول چې دي دا فالو کوي او په دې په 3 رولو باندې به د دې کسټمر انفارمیشن چې دي دا به سیو کیږي. All right, thank you.